हर जुमे के दा हुकूमत ना मुतालबा सातू چې لګ دې ته توجه کوي دا به مور پرانا خلق نه دي دا ډېر ظلمونه شوي دي مولانا سبلک سره ډېر مظلومانه شهادت دي حامد الحق په جوانۍ کې ډېر مظلومانه شهادت دي په هر حال حقانینو کې هم د شهدا او کثرت دي لیکن د حکومت هم ذمہ داری ده د اقتدار هم ذمہ داری ده د ادارو هم ذمہ داری ده چې د دې محاسبه کوي او ظالمانو ته هغه انجام ته ورسای او ملک ته امن ورکی او خلق ته امان ورکی امام مالک رحمت الله علیه په دارالحدیث کې په درسگاه کې په حلقې کې کېنستدلو او حدیثونه ودل لار تنګ وا او طالبان ورته لار ورکه مخکرالو بشر سره ډېر محدثو استفاده کوله او سبق یې دلته ګوري امام مالک رحمت الله تنده لګ داسې بیتول شو یو ځل دو ځله مخې داسې وخوځېدلو ګبراو شانته رنګ یې زیړ شو لس ځله داسې حرکت وکړو او بل روایت کې راځي چې شپاړس ځله داسې حرکت وکړو چې لږ داسې ګبراو شو لیکن حدیث نه دی پرېښودلی درس نه دی پرېښودلی که موږ ته یو بچی مکمس کې راشي موږ څومره ټوپونه وو او قربان شم لږ به وخوځېدو تکلیف ورته وشو لیکن نه حدیث پرېښودلو نه د پیغمبر د حدیث درس پرېښودلو نه رکاوټ نه وی وش نه اوف نه های هو نه لکه راشه څه چل دی طالب راشه څه چل دی دام نه ډټ کې جم کر اخلاص سره محبت سره حدیث بیان مسلسل چې کوم ځای ته درس هولو هغه ځای ته ورسولو او په دې کې په 14 حمله وشوې یو روایت دا لسو حملو دے او بل روایت 14 طالبان پاس لارل یواد شو یو طرف ته شو کبھی سے کس کو او بیا رالو او بومو بے غستلے رنگ په خپل حال رالو عبدالله بن مبارک ما ورته استاد جی نن سچل شوی نو چې تاسو بیان کې او په درس کې چهره بدل شو رنگ بدل شو او داسې حرکت به وکړو دا سچلو څه تکلیف نو هغه ورته او جی لړم راغلو او شپږ لزله او بل روایت شپږ زله لړم اوچی ظلم لیکن ما حدیث پڑھاولو د بہادری د بنیاد نه د جرأت په بنیاد نه د صبر په بنیاد نه او طاقتوري په بنیاد نه بلکې ما صرف د حدیث د تعظیم او دغه ادب په بنیاد شپال زرا ما دغه برداشت کړ دغه حمله لیکن ما حدیث پر نه خودلو الله دې موږ ته دغه حدیث انداز نصیب کړي اوس په لسمه ساده دا چرته داسې ماحول کې دا خبر راشي لاس کې سبل شری ولای حالت حدیث پاک دے ہوئے مر کے ہم جو رسوا ہوئے کیوں نہ غرق دریا ہوئے مر کے ہم جو رسوا ہوئے کیوں نہ غرق دریا نہ کہیں جنازہ اٹھتا نہ کہیں مزار ہوتا وہی یہ طاقت کی بنیاد پر نہیں قوت کی بنیاد پر نہیں بہادری کی بنیاد پر نہیں شکیبائی کی بنیاد پر نہیں صرف حدیث کی تعظیم کے لیے میں صبر کرتا رہا محبوب میرا دل دیکھ رہا تھا کدھر جائے گا ادھر جاتا ہے پروانہ یا کہ ادھر جاتا ہے تو الحمدللہ اللہ نے مجھے استقامت دی آخر تک جنگ تک 16 حملے برداشت کر لیے لیکن حدیث نہیں چھوڑی شناوران محبت تو سینکڑوں ہیں مگر شناوران محبت تو سینکڑوں ہیں مگر جو ڈوب جائے وہ پکا ہے آشنائی کا تا دل تسمیر آئے گی تو دنیا گوٹ راغلی ہے اور دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم حدیث و تناس دی دارالحدیث ڈک دے داخلے بند دی کیا مل رہا ہے کیا پا رہے ہو بشر حافی دیر لوے عالم دے دا تصوف دا ڈیرو کتابونو مصنف دے پا بزرگائی اپا تصوف او سلوک کے
داغه یو ډیر نراله مقام ہے. اگر ډیر ناشنا خبره کوي بشرافی وای خلقا چې چاته په دې دنیا کې حدثنا مالکن اتویل شي حدثنا امام البخاری تب زدا ویل شم حدثنا الشیخ مولانا عبدالحق ما ته پردے بخاری دے ما ته پردے ترمذی دے ما ته پردے مسلم دے ما ته پردے شاہ ولی اللہ دے ما ته پردے قاسم نانوتوی په دې پوړی زاغ ته رسیدلم. خپل استاد په دومره احترام کوي چې کوم احترام د قدیم مشایخو کوي. خپل استاد د شاہ ولی اللہ نه به کم نه بوله د قاسم نانوتوی نه به کم نه ګوره. بہرحال اغا صوفی بشر حافی دیر پخوند وائی جس نے من قال حدثنا جس نے حدثنا مالک اور کہا کائنات میں اس کے بڑی کوئی دوسری نعمت نہیں ہے. مبارک شاہ تطہر حدثنا امام البخاری حدثنا ابو عبداللہ حدثنا ابو هريره وغیرہ وغیرہ دا ټول خبر راځي. الله تعالی دا مقام درکړي په دې شکر کوي لازیدنکم بڑھا دوں گا. لیکن خبردار خبردار کہ ناشکری کے دلا کہ غفلت کے دلو کہ بیاد پروائی کے دلا اور لاغرضی کے دلا اور بلکہ سب حرکات مرکات پدار و حدیث کے ناس غفلت کھولو. خطرہ یہ ہے اس وقت ہو سکتا ہے اللہ تیرے دل پہ نظر ڈالے اور تیرے دل میں خیر اللہ ہو اور اللہ نور علم اور نور حدیث اور انوارات و برکات حدیث کی نعمت چھین لے.